طالبانو د نوروز په هکله رسمي دریځ او پریکړه اعلان کړه. په افغانستان کې د نوي حکومت د راتګ سره ډیر څه بدل شول. دا چې اوس نوی کال رامنځته کیږي نو ډیر خلک دا سوال لري چې آیا نوروز به هم د پخوا په شان ولمانځل شي او کنه. د نوروز په هکله دیني بحثونه کم نه دي. څوک یې روا بولي، څوک یې ناروا بولي. څوک داسې روایت نقلوي چې په اساس یې نوروز منع دی. څوک داسې روایت نقلوي چې پخوانیو مشرانو، دیني عالمانو او حکمرانانو نوروز باندې غرض نه دی درلودلی. خو تازه بي بي سي فارسي خبر ورکړی دی چې د افغانستان نوي حکومت د نوروز په هکله خپله نهایي پریکړه اعلان کړې. د دې پریکړې په بنسټ حکومت په رسمي ډول د نوروز جشن نه لمانځي، خو که نور څوک یې لمانځي دوی د هغوی مخه نه نیسي. د یادونې وړ ده چې د افغانستان پخوانی حکومت په نوروز د رسمي مراسمو په ترڅ کې لمانځي. دوستانو، زموږ د نن ورځې خبر تر همدې ځایه و. تر بیا ښه وخت.